دا د اسمون ملګری چې دی فی الحال اوس دا د استنبول په استنبول کې چې دی دا وصال له وصال له مونږ یو شارټ کټ ویډیو یعنی لگا ویډیو کړو چې دی څه وایي د ډېرې ګیلې دي وزیر اعظم نه او وصال السلام علیکم تاسو دلته ترکی ته وړل السلام ورونه خې جوړې ټیک ټاک سال دی بالکل خیر خیریت خپل حال وای تاسو دلته ترکی ته وړل راغلی یې ورای ترکی لا ورم په مجبورې راغلی و ته پاکستان کې کاروبار زما نو کاروبار مال نو او ما ډیر زیات غټ تعلیم کړای یم مکړې سوشل ورک مې کړی دا پښه مې مال تا کاروبار نو زه مجبورې نه دلته راغلم دلته په بل مصیبت و اوسم چې ایم مطلب سوشل ورک وکړا نه بعد تاسو بیا لګا نور داسې کار روزګار کړه دا یا می پلی داسې او جاب ته کړه دا کنه بس مونږ خپل مزدوري کړه خپل رېنا ما چلولا بس تورخان کې باندې د لیتلو او دخل کې وړه دوبۍ یې مدوم ربان گټلی جیب لپاره بس خپل سور کې به خود سور سره برابر او نواز شریف به تاسو سوال کړو چې رو راز مو کاغذونه مو ته یو د تعلیم غا ما دې چې زله دې مزدوري برا تا غشي او بس پنجاب نه ډیر غو کړی چې کوم کسان ننګ وای او راته ایست پښتون نه ستا کار نشي پوښ وای هغه بس پرې را چې په هاتو دی پرې مطلب دا چې نواز شریف خپل پنجاب له ترقی زیاته ورګره خبر پښتونخوا کوم ځوانان چې غوی لاس ته توجه نه ورګي ولای دا خبره ورو را صحیح ده پښ بس هغه له زیاته توجه ورکړي هر قسم کار یو لوک پاکستان کې مون خیبر پښتونخوا نه بيخي نفرت تای مون بيخي نه بيخي کارز مونږ نه کا پښ مطلب دا چې تاسو د وزیر اعظم نه دا ګیدل چې زمونږ وطن وران نه وای او جوړ وای او د کومې داسې فیسیلیټي وای مونږ ته روزګار میلاوي دي نو زدلې مطلب نه راتلم دي زه نه راتلم هلته چې ما ته لږ خپل کاروبار میلا وای زه به بس تلته خپل ملک کې وای ما به پردي ملک کې تشای کا پاکستان تعلیم تعلیم ثابت شینواری شو خلیل شینواری شو حضرت شینواری شو شفیع الله شینواری شو ساجد شینواری شو صدام شینواری شو او عبدالله شینواری شو دی ټول ایم ای کړی دا دی ایم ای کړی دا او هلته کاروبار دا مجبورې نه دل راغلی دي خخ نو مطلب دلته استاد په استنبول کې څه صورت حال ده د دې حالت پاکستان نو ما په خیاچ ډیر خراب دي او ولای دغه بس وروره ډیپټي زیاته ده اته نو تو پورې مونږ خپل ډیپټي جاری ساتو نو موبایل را کوي نو موبایل ته پری دي او نن کې ناستو ته پری او پیا تنخوا کې رورانو روپۍ ساری نیمه داسې بابي کې چې بيخي تنخوا نور کوي او نیمه داسې او چې روپۍ ولور کوي چې کارو لکړي روپۍ ورکړي چې کار نو لکړي شړی دا ډایرکټ شړی مطلب دلته مسافر سره چې ظلم روان دی مسافر سره ظلم روان دی دلته یو خبر غوان په کار دی خیبر نیوز والا په کار دی دلته راشي مونږ نه لیک تاسو نه دا او کا او دا راپورټ مونږ مخکې ورسو نور خلکو ته ملا شي دی نو شریف دا لګ غور غور له په کار دی دا وګوره ما پښتون ذلیل پراته پر دې ملک مطلب خیبر نیوز کوم رپورټر چې یوسف جان عثمانزی ته تاسو څه پیغام ورکاو او ته مونږ ول سلام غلو وخت او زمونږ دا غبرو چې هغه دلیل ترکی ته یو چکر باندې راشي دلته ډېر پښتانه دي هغه نالې کې پښتنه یو کوي تاسو څور په تنخواه دلته حالات څنګه دي تاسو څنګه یا بیمار شوي به نه یاي لږ د دلیل راشي پښتنې دا وکړه هغو ته یو او بس دا خبرې لږې مخکې نواز شریف ته ورسئ وزیر اعظم ته دې ورسئ دغو مونږ ډېر هغه غواړو پوه شوې ته مطلب په ترکی کې ډېر زیات را تنګ شو وای تا سره اوس په حال د ټیکټ پیسې چې برابر شي مطلب دا ته چې اوس برابرې په سومره وخت کې برابرې د ټیکټ دا ټیکټ پیسې چې دا په درې میاشتو کې برابرې کې دا 1300 روپۍ په اغلی 1300 روپۍ ټیکټ ته موږ نو شریف ته سوال کو چې ټیکټ دې پښتنو لپاره راولګي که شپږ زره شوي او کوه زره ټیکټ شوي پښتانه دلته ډېر زیات تنګ دي بیا ته پاکستان لځي نه هلته مزدوري شته او نه دلته څوک له روپۍ دلته پنجابیانو هم دي هغوی بم دلته تنګ وي ولا چې هغه تنګ دي بس هغه دلته هغه دې پاره راغلی ته مجبوره وي هلته څوک چای څوک ایشتلي او څوک تشي پاره راغلی بس هغه نواز شریف ته ټول هغو لړلې جوړې کړې ګو نواز ګو خخ مطلب بل څه خو اسیم نه دیکړي چې کم اسکم د ټیکټ وبندو بس خو د مسافر ولا وکا و سودل ته ورته مطلب راو لګي چې د مسافر خپل وطن د شي او خپل کارو شي دا خبره صحیح بس نو واشری ته زه داس وکم چې دومره ټیکټ یې راو لګي څومره رو روان دی پاکستان له بیت ځي بس پاکستان له بیت ځي دا ټیکټ د کار چې راو لګي نو واشری خخ دا صحیح شو دا ویډیو به ان شاء الله دوی ترسي او به ګوري او په کار شه په دی باندې غو وکا
او بل خبر دا چې تاسو خو ویلو چې زمونږ کوم ایم ان ایچ د شاجی ګل صاحب هغوی نه هم تاسو سګیله لرله هغې په حق له تاسو څه وایې؟ ایم ان ای ته مونږ ول سلام پیش کوو. ایم ان ای صاحب تاسو سلامته زه ول پیش کوم. السلام علیکم ایم ان ای صاحب. مونږ دار نه غواړو ایم ان ای صاحب، تا له زمونږ اوټر کړی و، تا خپلې وعدې پوره کړه، پوه شوې؟ خپلې وعدې پوره کړه. او چې خپلې وعدې پوره کړې، مونږ به له اوټ بیا لارکوو. یو پښتون به ګوره نور لک له اوټ نه ورکوي، او مونږ به اوټ ستا له بېته لارکوو. اوټ ستا حق وای، پوه شوې؟ تا له به اوټ بېته لارکوو. داس چالو کړه چې خپلې وعدې پوره کړه. شینمانو به شوې، بجلۍ سیستم هغه ختم کړه، او نورې څه مسلې ګروندونه شو، های سکول ګروند شو، تاتاره شو، ګلاب ګروند شو، دلته ټویلونه منظور کړه، ښایسته چمن ممندو کړه، او چرګو هسپتال خیر جوړ دی، خو داسې فیسیلیټي نشته هغه کې بیانې چې هغه نه دي مهیا. کسان نه موجود، کسان یو دې ممکن نه موجود. مونږ هغو ته سوال کړو چې خپلې ډیوټۍ ته جاري ساتي. د کوم هیډ کوارټر هسپتال چې دی په لوړګي کې، هغوی په هکله ته څه وایي چې هغوی خپلې ډیوټۍ ښې صحیح طریقې سره کوي نه کوي؟ د صفایي سره انتظام دی د هسپتال په باره کې، تا څه خیال دی؟ هسپتال په باره کې ما دا خیال دی چې خپلې ډیپټایم بس هسپتال کې څوک نه کوي، داسې شپې طرفه څوک نه وي پکې. بلکل دا خبره صحیح ده چې کله هم ډیلیوري کیس راشي، نو دوی اکثر چې دی پېښور ته منتقل کوي. دلته کار شي خو دوی اودوي، ورته وایي چې دلته تاسو کار نه شي، ډارېږې هسپتال ته. مطلب څوک موجود نه وي هغو ټینګې روره که نه؟ ایم ان ای ته مونږ دا سوال کړو چې تنخوا ولا دومره شی ولګو چې لږ هسپتال څه پاکوي، او کمرې ممرې پاکوي، او لږ کسانو له هغه کړه منظور کړه، او چې خپله ورځې کسانو له بیا لږه وټاکه، او شپې کسانو له بیا وټاکه. خخا نو صحیح شو خدا خبرم صحیح شو. نو ایمینی سیب کم از کم تاسو پیدا کباره چکر ہوئی خبر ده که رازی نه رازی؟ ایمینی سیب مونگ دیر رغی ہو، دیر شکرگزار یو، او ایمینی سیب مونگ منو اوٹ پولا اور کهو، اوٹ پولا اور کهو. ایمینی سیب جنازون هم رازی، دوال هم رازی، او دی بس سه خبره ایز مونگی ولی پورا کهو. اوٹ خود دوگو حق لائی، اوٹ با مونگ آر بیای هم ورکر او ورکر هم ورکر هم انده ولا. خو تا صرف تا دا گیله دا تر شکوم وادی کردی دی چه کم از کم دا وادی سر تا ورسی، او دا وادی دا سر تا ورسی. او ایمینی سیب انشالله تا وسته پوری دوین کار روان دی اوٹو که با دومرا خیر دومرا کارونه کردین دی، او بس لک دیر کارونه پاتی دا چه وکلی اوٹ بتا تا بیا میلاو شی طول بار تا میلاو شی چه کم پی تی آئی اغا دی او نور لک اغا انشاءالله شتال با دیگل اوٹر کی. ها پی تی آئی پر اغا که تاس سوچ دا چه مطلب چه پیغامو که عمران خان سیب تاس پیغامو که سلام یا ما وادون بارکی مرتا یا ما پوښ عمران خان سي تاسو سلام علیکم، واده مو مبارک شه. تاسو خو کچ واده مو کو خپل زړه خو خنده، تاسو دار ته یو چې لکه خیبر پختونخوا را ټینګه کړی، پوښ په خیبر پختونخوا له توجه کوي در نه پرې دی، او داس ول تر کړو چې کارونه وکړه د چاش تعلیم کړی دغه پاره لږ شی وکړه، جابونه مطلب کوم پی ټیکټ خلک دوی له جابونه ورکړه، او پوښ وي او بس دار ته چې نور پنجاب منجاب پرې دی پله خیبر پختونخوا را ټینګه کړه، او چې او اوټ به انشاءالله تاله مرکو تاله به موټر کوو، ته بیا به مدار کوو. ځکه چې مطلب د کوم حکومت چې اوس در روان دی، زه به درته وایم چې یو نیم کال دوه کاله وشو، مطلب درې کاله او مزید نور ورسره پاتې. په کار ده چې دوه درې کاله کې نور داسې کارونه وکړه چې آینده پاره بیا دا کوم ایجوکیشن طبقه چې ده نور داسې خلک دي چې دوی بیا ولې دوباره اوټ ورکړه، او که چېرې داسې حل وي چې راشي او مطلب جیبونه هر سړی ډک او بیا واپس لاړ شي، نو دا خو هېڅ خبره نه شوه. آینده پاره بیا مشکله ده چې څوک اوټ ورکړه، مشکله که دې پاره بیا څوک ولې اوټ ورکړه. عمران خان داسې سړی دی چې پردۍ روپۍ نه خوري. شوکت خانه هسپتال جوړ کړی دی، په کار دي کې ورسره مونږ امداد وکړو هسپتال مکمل شي. دا هسپتال دی او دا د ټولو مجبوري ده، دا په کار چې مکمل شي او ټولو خلکو ته خواست کړم چې کوم مالدار خلک دي چې لږ څه ورته واله کړی د هسپتال راغون شي، به څه نه څه مکمل دی، لږ هغه به شیشې نه شي پاتې، ټایلټ مال به پکې پاتې، دا شی کار چې مکمل شي. لکه څنګه چې مطلب دا شوکت خانم هسپتال شو، مطلب د کینسر کوم دا هسپتال مونږ خلکو لپاره جوړ کړی، د دې لپاره دا مونږ ټول خلک شي. مطلب ډېر شکر گزار دي او ډېر شکریا ادا کوي. دا د مونږ خلکو پر ډېر د فخر خبره ده او ډېر د اعزاز خبره ده چې دومره غټ هسپتال یې جوړ کړ. په کار ده داسې بله داسې یو کارنامه وکړه چې هغه په تاریخ کې ولیکلی شي، او مونږ خلک وایي چې واقعي چې عمران خان چې زمونږ لپاره مطلب ډېر کارونه مطلب وکړه او کړي دي. نو مطلب اخیری میسج تاسو څه ورکوئ اخیری؟ او دیگه دا چل دی چې 2015 ور کب را روان دی، عمران خان 1900 بهانه مې ګټلی و، او مې زبا ته خواست کړو چې دیگر د خپل استرالیا او نیوزیلینډ نه
کاری چې کپ راوړي دغه باندې را زیات او سٹاپونه دا پرې د میزبانو پوه شو پله چکی او دارا سنبال کړه او سٹاپونه دا پرې او عمران خان ته مونږ دا عمران خان دی باندې منو چې مونږ یې ونی سو بهانه می ول کبره وړای او یونس خان نه منه چې مونږ 2020 ول کبره وړای او میزباس تاپ یې کې تانه کې مونږ لچا ونی او شاید افرید خو څه مطلب دینه باچ دی مطلب دا اخیری ول کب ده ما په خیر بیا ریټایرمنت اعلان کا اغه ته تاسو میسج ورکوای چې افرید وروته مونږ سلام یو افرید وروته مونږ بیا سلام یو بیا مرته سلام یو افرید وروره تا ما دې مونږ ډیر زیات خپکغو ټیم نه چتلا شي ټول ټیم به سره ګډ وړ شي ټیم چې سره ګډ وړ شي بس پاکستان ټیم خو ختم شو کنه پوه شو مطلب اوس داسې تاریخي کردار ادا کړي هغه خلک بیا چې لګ څنګه چې عمران خان نن سبا خلک یادوي چې ونه سبا هنه ورډ کپ راوړای مطلب ته وای چې شاید افرید دې مې داسې کردار ادا کا چې په تاریخ کې یا یو ریکارډ کې وړي کلی شي او خلک وي شو واقعي پښتون سړی شي مطلب هغه خپل افرید دې داسې کړ چې خپل مسلسل په ار میچ کې بس خپل کوشش خرنجونه او کا سنچوري او کا خې وی نه مونږ هیڅ نه غواړو دا ورلد کپ بس په دې میزبان دی وګټي په کالج دا ورلد کپ وګټي او میزبان ته بیا سوال کوم چې دا ورلد کپ د خامخره انډیا ټیم وای چې دې ګل یو وای په یو ورلد کپ کې اندر میچ نه ګټلای او په کالج دې ګل نو دونیشت اور سره او کولی کیفتان دی کالج دې ورلد کپ کې میزبان غل شکاسو کې انډیا له شکاسو مطلب مطلب دا چې فائنل د مونږ ګټي خوش دا انډیا ټیم چې دا وای دا دا زمونږ دشمن ملک دی کارج دا وای او سید اجمل ته سوال کړم سید اجمل ته خپل کې بالینګ صحیح کړه پاکستان ټیم ته بیا ور داخل شي او تا به ډیره ډیره مننه ای چې پاکستان ټیم کې بیا ور داخل شي خدا بس دی اخیری ټیم کې ویډیو هو بندو یو ټپشه یا بل داسې مزاحیت شو وې دا هم ساره مسافرونه له خوشاله شي روش پالا کباب کړای خو ما مازغه ډبا شروع لړلې یلو کې ما مټر کې مکینه وخاله به شي کابل ګمرل جلال آباد کې نه وریړه تقریباً